السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے ټول مرګری بخی مرګری په نوې ویډیو کې حاضر یو. پلار وخت و ان شاء الله نن راغون یو نوې زویلا اسرا و سو ان شاء الله مونږ بلار بون نن څو او شنو بارې لو کله و څو نو الته به شارټ ویډیو ته جوړو مونږ سره. دا دے ورثہ کرکٹ گراؤنڈ چې کم ډیر مشهور ډر خپل زوی دے او مونږ رول د لای مزګار ټیم دے او دا کې و سوک نشته دے پته لګی چې څه واجه کې د شی مونږ چې پښتنه وکړه ویلې شی را بدا باندې کور شروع دے دا تاسو کتل شو مو څټلا چې کم د شی دا دے ورثہ کرکٹ گراؤنڈ دے او دا م ډر خپل زوی دے دا وکسو د لای عمران خان هم راغلا و مخ کې ټیم کې دا تاسو لیدلای شو وکسو ورسک کرکٹ گراؤنڈ چوک پکے زکا اشتام نا مزیگار ٹیم دے کنی خدے گیم ٹیم دے خو چوک پکے نشتا دے حالتا سر بھی کی اوکاس نہیں ہم شاگان ہو سے نوری چوکا میں خیدو سے موس اخفل مار گرائے او بلا خبر ادا چی دو چی کم ورست طرف لگے حالتا وہ گمر بائی گی نو پڑیر خلو چوکے دا گراؤنڈ تا چی جوڑ شی و کور پی اکڑے شی انشاءاللہ بے منگو تا ویزٹ کو بیا بے تا خیو نن پیرین دا ویڈیو ان شاء اللہ میں لوگ ببلا ویڈیو کے ببل زوی کے